بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ سوای مارک انشي یا انډیکس خپل لړلیک ته ویل کیږي. دغه مارک انشي وظیفه دا ده چې زموږ فهرست جوړي، خو هغه د ABC په اساس ترتیبوي. عموما موږ تاسې په انګلیسي کتابو کې د دې څخه بیخي ډېر استفاده کوو. که تاسو وګورئ A ولیکئ، مثلا په A کې څونه عنوانونه راغلي، نه هغه د A عنوانونه یې ټوله جلا کړي، بیا یې د B عنوانونه ټوله جلا کړي. دا موږ تاسې کولی سو چې د مارک انشي په واسطه یې وکړو. اوس مثلا فرض کړه دغه اول مثال زه درته چې فصل هر شی چې دی، ما د کندهار په اړه یو موضوع لیکل ده، په هغه کې هم کندهار کې پر پیس خبرې کړي دي. مساویرین که اوس لاس که اوس باندې دا لیکنه مو وکړه. بیا مثلا په کابل کې په کندهار کې هم پر واټر بیا خبرې وکړلې. بیا زه دلته رالم ژړۍ مې ولیکل، مثلا دلته رالم هرات مو لیکئ، په هرات کې هم فرض کړه پر سکول خبرې وکړه. دا تاسې فرض کړئ چې زموږ موضوعګانې دي. بیا هم فرض کړه اروزګان ولیکئ، اروزګان، په اروزګان کې هم فرض کړه پر یونیورسټي خبرې وکړله. بیا هم فرض کړئ ولیکئ بامیان، فرض کړئ پر بودا مو خبرې وکړه چې بودا دا اقتصادي ګټه لري، دا داس دی. بیا رالو کابل مو ولیکئ، په کابل کې هم پر خبرې وکړلې، پر الکتریسټي خبرې وکړلې. یو بل ولایت هلمند، په هلمند کې هم فرض کړه پر واټر بیا خبرې وکړلې. بیا مثلا یو بل ولایت راته بلخ، په بلخ کې هم فرض کړه پر مزار شریف خبرې وکړلې، مزار. نو په دغه ترتیب سره به تاسې خپل عنوانونه نور ولیکئ در سره. اوس که غواړو چې موږ تاسې په دې ځای کې ولیکو چې کندهار زموږ عمومي موضوع ده، دې ځای ته به راسئ، پر مارک انشي کلیک وکړئ. زموږ مین انشي، زموږ اصلي موضوع کندهار و. په کندهار کې دا تاسو به خپل فصل انتخاب کړئ، نه چې زموږ اول فصل دا و، په اول فصل کې زموږ دغه عنوانونه وه. نو ته ما ته دا چې پیس پر سوله مې خبرې کړې وې، دی تا ته وایي دا په کراس ریفرنس کې غواړې، ما درته ویل دلته مې هم یادونه وکړه، په انسرټ ټیب کې مې ویلي کرنټ پیج په دغه صفحه کې غواړې که بک مارک غواړې، نه بک مارک مې هم په انسرټ ټیب کې، په هوم ټیب کې، په انسرټ ټیب کې ویلي یا په سنۍ صفحه کې راته راول. دی وایي دا چې زه تا ته راولم چې دا مثلا په 5مه صفحه کې یا په 6مه صفحه کې دغه 6مه د صفحې شمېر بولډ ایټالیک هم که یا میک مارک کړي. اوس نو هر عنوان په دې طریقه انتخابېږي. فرض کړه په کندهار کې بله کوم موضوع باندې خبرې کړي چې واټر، نو بیا به کندهار در سره انتخاب کړي، کندهار بیا انتخابو. بیا انسرټ کې اپشن ته راځو، وبخښه مارک انشي ته، په دې ځای کې بیا سب موضوع چې شته واټر پر اوبو خبرې شوي چې مارک به کړي در سره. بیا فرض کړئ هرات دی، په هرات کې پر سکول خبرې شوي دي، مارک. بیا فرض کړئ اروزګان دی، په اروزګان کې هم پر یونیورسټي خبرې کړي دي، یونیورسټي مارک. بیا بامیان دی، فرض کړئ پر بامیان کې هم پر بودا خبرې کړي دي، مارک. دغه ریفرنس ټیب یو څه تشریح ډېرې، ځکه هلته لیکنې زموږ څه غواړي، موږ باید دا شیان ټول وختي جوړي. دا چې موږ دلته جوړو نو په دا خاطر دا ویډیو یو څه اوږده کېږي. نو ستاسې زغم غواړو چې په دې کې یو څه زغم وکړئ در سره. فرض کړئ هلمند کې هم پر واټر خبرې کړي دي، بلخ، پر مزار شریف خبرې شوي مثلا. اوس نو که غواړو چې دا موږ ته راولو په سر دلته دغه نښانونه چې یو څه داسې بله کم ښکاره کېږي، راسئ دا نښان ځینس کې دا بک مارک نښه ایسته کړو، تا دا د صفحې په سر کې راته راوله دلته. نو تاسې راځئ ریفرنس ته، په ریفرنس کې دلته ورته وایي چې انسرټ انډیکس، هغه انډیکس راته اډ کړه، پر ده کلیک وکړه. دی تا ته وایي چې دا درته وښیم چې رایټ الاین پیج صفحې لمبر پر استا طرف کې و، سره کم لیک غواړئ لیک انتخابولی سئ، سره کم فارمټ غواړئ کلاسیک شکل ته یې راولئ.
مثلا فنسي شکل ته واړو ماډرن دا شکل دی ګور داس په چوکاټ ته فنسي شکل دا شکل کې راوله دغه دوه خبرې نه وي چې تاسو لپاره یو انډنټډ دی یو رانن دی انډنټډ که تاسو انتخاب کې دلته به لیکل سوی کندهار د کندهار څنګ ته به لیکل سوی چې پر پیس یا پر 16 خبرې سوي دي که چیرې تاسې رانن انتخاب کړي رانن دا معنا لري چې دلته وبخښه که انډنټډ انتخاب کړي دلته به لیکل سوی کندهار تر کندهار لاندې به لیکل سوی چې پر دغه موضوع خبرې سوي دي او که تاسې رانن انتخاب کړي دلته به لیکل سوی کندهار د کندهار څنګ ته به لیکل سوی چې پر دغه موضوع خبرې سوي دي زه ورته هم څنګ پر څنګ یې راوله کالم پر څو کالمونه یې درته ویشم داسې یو کالم 2 کالم غواړئ څو لکه څنګه چې موږ په لیاوټ ټیپ کې ویلي وو 2 کالم په انګلیسي ژبه دي کله چې تاسې اوکې کوئ دی تا ته اول ای والا ولایتونه یا د ای موضوعګان یې ټول اوسل په ای کې یوه موضوع ده چې هغه روزګان ولایت پر یونیورسټي خبر سوي چې په 4مه صفحه کې دي په بي کې 2 ولایتونه دي چې یو بلخ دی پر مزار شریف خبر سوي چې په 9مه صفحه کې دي بل بامیان دی پر بودا خبر سوي چې په 6مه صفحه کې دي په ایچ کې همدارنګه هلمند دی چې پر واټر خبر سوي چې هرات دی پر سکول خبر سوي په کې 2 ولایتونه یو کابل دی پر الکتریسيټي خبر سوي دي بل کندهار دی چې پر 2 موضوعګان خبر سوي یو پر پیس په اول صفحه کې دی یو په واټر بل هم په اوله صفحه کې دی په دې ترتیب سره تاسو کولای شئ چې اضافه کړئ مثلا که تاسو را ولاړ شئ په دې ځای کې یو بل ولایت اضافه کړئ مثلا فرض زرالمه وردک دا ولایت وردک مې اضافه کړئ اوس که په وردک کې فرض زرالمه مثلا ما پر خبرې کړې دي پر ریور باندې یا مثلا پر هر شی چې تاسو کوم موضوع ډېر عامه ده اپل ای ډبل پی مثلا د وردک ډېر ښایسته سیب چې دا موضوع باندې خبر کړي چې سیب یا ډېر صدر سوي دي لږ صدر سوي دي مارک انټري ته رالو په دې ځای کې موږ ولیکل چې اپل اضافه کړم مارک کې دا نشان زنجیسته کې بیرته دا چې بله کلم ښکاره کوي اوس دا به په کومه برخه کې هلته راغلی په ای کې راځي که په بي کې نو بالکل بیرته خپله برخه ورته جلا کیږي ډبلیو راځي تاسې ریفرنس راځي پر اپډیټ انډیکس کلیک کوئ د ډبلیو برخه به خپله اضافه سدا دی هغه کې دغه ولایت دی چې په دا موضوع خبرې سوي چې په 2 صفحه کې دي دا اوس موږ ته د انډیکس موضوع چې په دې ترتیب سره موږ کولی شو چې خپلې موضوعګانې د بي سي په اساس سره ترتیب کړو